نه د باران د نکیدوله اسمره مشکلات دی اس وجه علاوه زمون د گناهونو نه نشته هیڅ وجه بل نشتا دا خالص توبه الله ته استغواړي پچو باندې او دویم کار صدقه ورکوله که صدقه ورکه صدقه صدقه دریم کار والدین رضا کئی مور و پلار لگ رضا کئی حدیث مبارک کے راضی رضر ربی فی رض الوالد اللہ وی کما رضا کوئی نو پلاران رضا کئی نو منگواو یا اللہ بارانو کی اللہ وی کور کے دے پلار خپ دے زدر نہ خپئی من نکو مباران اللہ نہ معافیو گواڑو صدقہ ورکو او مو پلار رضا کو پلار پلار اللہ وی رضر ربی فی رض الوالد نبی علیہ السلام وی رضا رب رضا دا رب پر رضا دا پلار کے دا پلاران رضا کے نظر رضائی مچے باران در باندے رو نال تمونگ زارائی لیتلیو اللہ باران رو رہے اللہ رضا کو و کور کے پلار ناراض دے نو بارانو نا نراوری گی نو والدین او خصوصا پلاران رضا کو او چے پلاران رضا کو نو چے بیا دعاو کو نو رب برزائی اللہ دی مونگ طولو بانی دا خیر او دا رحمت باران رو ولی اللہ پا مونگ طولو دا خیر او دا رحمت باران رو روا اللہ دی طول امت مسلمہ باندی دا خیر او دا رحمت باران رو ولی.